بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن دوستانو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نن زموږ د مایکروسافټ اکسس دوم درس دا و. په تیر کلاس کې موږ تاسو پر دې خبرې کړې چې اکسس پروګرام څه ته ویل کیږي. ورډ اکسس پروګرام. همدا ډول د اکسس پروګرام په اړه مو یو پریکټیکل مثال هم ورکړی و ترڅو د پروګرام تاسو په ښه ډول باندې وپېژنئ چې څه ډول پروګرام د کومو ځایونو کې ورڅخه استفاده کولی شو. نن راځو پریکټیکل پر دې کار کوو. هاو ټو اوپن MS اکسس. چې اکسس پروګرام موږ تاسو څه ډول اوپن کولی شو. مختلف لارې لري. لومړی چې د آل پروګرامز په ترو باندې موږ تاسو کولی شو چې دغه پروګرام ځان ته اوپن کړو. راځو سټارټ مینو ته او د سټارټ مینو څخه وروسته راځو آل ته او د آل څخه وروسته راځو موږ اکسس پروګرام دلته پیدا کوو. ګورئ دلته ما سره اکسس پروګرام د دې باندې کلیک کوم او دا ورته یس کوم. اډمنسټریټر پرمیشن غواړي، هغه مې یس که ورته. ګورئ ما سره د اکسس پروګرام اوپن شو. یعنې دی یوه طریقه ده. دومه طریقه چې دی هغه د سرچ د لارې دی. د سرچ د لارې هم موږ تاسو کولی شو اکسس پروګرام ځان ته اوپن کړو. ګورئ زه راځم دلته ما سره تیار سرچ ایکن شته، پر دې باندې کلیک کوم او له دې څخه وروسته دلته سرچ کې ورته لیکم چې اکسس. چې کله مې اکسس ولیک، ګورئ اکسس پروګرام ما سره راغی، کلیک پې کوم او دا ورته یاس کوم. ګورئ ما سره د اکسس پروګرام اوپن شو. یعنې دی بله طریقه. کله چې موږ تاسو دلته سرچ ته راځو او اکسس پروګرام ځان ته دلته موږ سرچ کوو، د هغه پروګرام مربوط ګورئ څو خبرې دلته راځي. اوپن کړئ، رن از اډمنسټریټر کړئ، اوپن فایل لوکیشن یې ګورئ، پین ټو سټارټ او پین ټو ټاسک بار ان انسټال. دا نو ټول د دې پروګرام مربوط خبرې دي. که اوپن کړئ خو اوپن باندې کلیک وکړه، ګورئ دا پروګرام تاسو ته اوپن کېږي. بیا هم هماغه اډمنسټریشن پرمیشن درڅخه غواړي، دا به ورته یس کوئ او پروګرام به درته اوپن کوي. خو زه بېرته سرچ ته راځم. دا اوس مخې ته راغی ځکه دا به هم د تاسو ته مالې یو مرور پرې وکړم. اکسس پروګرام ته راغلم. که غواړئ چې دا پروګرام اوپن نه کړي او رن از اډمنسټریټر باندې کلیک وکړئ، دا هم هماغه د اوپن کار تاسو ته ترسره کوي او پروګرام تاسو ته اوپن کوي. زه بیا هم راځم اکسس پروګرام ته. یوازې اکسس نه، د هر پروګرام چې تاسو دلته سرچ کړئ نو دا خبرې پکې راځي. که ورته ووایم چې اوپن فایل لوکیشن، دغه فایل چې کوم ځای کې ثبت دی هغه موږ تاسو ته شو کوي او ښیي. دا په سی ډرایو کې دی او په دغه ځای کې دی. که دا زه ډیلیټ کړم بیا دا زه اوپن کوی هم نشم. نو دا بیا زه څنګه کوم؟ کلوز کوم. بیا راځم دلته سرچ ته او دلته ورته اکسس پروګرام لیکم او پین ټو سټارټ ورته وهم. کله مې چې پین ټو سټارټ ورته ووهه نورې کلوز کوم. تاسې راشئ سټارټ مینو ته. چې کله دلته راغلی دلته وګورئ دا به موږ سره راغلی اکسس پروګرام، یعنې په سټارټ مینو کې موږ سره راغی. دلته کلیک پې وکړئ، له دې ځایه هم دا موږ تاسو کولی شو چې اوپن یې کړو. ګورئ اکسس پروګرام موږ سره اوپن شو. او که چېرته تاسې دلته سرچ ته راشئ او بیا دلته ورته ولیکئ چې اکسس، چې تاسو ته دغه اکسس پروګرام راوړي، که ان پین فرام سټارټ ووایئ سټارټ نه بیرته دا ان پین کېږي. خو یوه طریقه دا هم د زه ورته وایم پین ټو سټارټ ټاسک بار. که ان انسټال کړئ له دې ځایه ان انسټال کېږي هم، خو زه پین ټو ټاسک بار وهم. ګورئ دلته به موږ سره اضافه شي، ټاسک بار کې اضافه شو. نورې کلوز کوم. دا نو تر ټولو اسانه طریقه ده. هغه پروګرامونه چې تاسو ډېر زیات استفاده کوئ هغه پین ټو ټاسک بار کوئ او دلته به تاسو سره ایکن راشي او کلیک به پرې وکړئ. چې کله مو کلیک پې وکړه او له دې څخه وروسته تاسې دا به ورته یس کړئ، دا به اوپن شي. یعنې سټارټ ټاسک بار کې مې دا ځان سره پین کړه. که چېرته ان پین کول غواړئ رایټ کلیک پې وکړئ او له دې ځای څخه ان پین کړئ. نو دا یې بله طریقه. یوه طریقه یې د آل پروګرامز او بل یې د سرچ په ترو باندې او بل هم موږ تاسې د رن کمانډ په ترو باندې کولی شو چې دا ځان سره اوپن کړو. ګورئ زه رن کمانډ وینډو آر پریس کوم. نو رن کمانډ او اسکیپ به زه ولیکم. آن سکرین کیبورډ ماته راشي، وینډو کی به تاسې ووهئ او آر به پریس کوئ. ګورئ رن کمانډ تاسې سره خلاصېږي. چې کله رن کمانډ تاسې سره خلاص شو دلته به ورته MS اکسس ولیکئ. MS اکسس تیار ما له مخکې نه لیکلی یم دی او دغه دی او دا به اوکې کړم. ګورئ اکسس پروګرام موږ سره څنګه شو؟ اوپن شو. یعنې د رن کمانډ په ترو باندې هم موږ تاسې اکسس پروګرام اوپن کولی شو. وینډو کې پلس آر ووهئ. هر پروګرام چې اوپن کوئ یوازې اکسس نه، که زه ورته MS ورډ ولیکم
نو ایم اس ورډ بخنه غواړم نه دا به وین ورډ ورته ولیکو انټر کوم ګوري ورډ پروګرام ماته خلاصي همدا ډول پاور پوینټ هر پروګرام چې تاسو غواړئ خلاص کې وینډو کې آر پریس کې چې رن کمانډ تاسو خلاص شي دلته تاسو کولای شئ چې هغه پروګرام سرچ کې کنه د براوزر طریقه هم تاسو کولای شئ چې راشي پروګرام پیدا کې اوپن کړئ نو د رن کمانډ په ترو باندې هم موږ تاسو کولای شو چې دغه پروګرام ځان ته اوپن کو بر شارټکټ په ترو باندې موږ کولای شو هغه څه ډول ګورې زه راځم دلته سټارټ مینو ته بیا آل پروګرام سره راځم دا اکسس پروګرام اخلم او دغلته ډیسکټاپ کې ایږدم او چې کله مې دلته کېوسته د ایکن راغی ډبل کلیک پې کوم چې کله مې ډبل کلیک وکړه یس کوم ګورې دا پروګرام یې ماته اوپن کړه نو دا د اکسس پروګرام د اوپن کولو مختلفې طریقې دي مختلفې لارې دي زه دا بیرته ډیلیټ کوم خو تر ټولو اسانه طریقه او اسانه لاره دا ده چې تاسو راشئ آل پروګرام ته او دلته تاسو راشئ اکسس پین ټو ټاسک بار به ورته ووایئ چې ټاسک بار کې پین شي له دې ځایه سمپل خلاصوئ ګورئ دې تر ټولو اسانه لاره ده ډېر نورې لارې هم لري چې موږ تاسو اکسس پروګرام د هغې په ترو باندې اوپن کولی شو خو هغه لږې سختې دي اسان او بسیطه لارې همدا ده چې ټاسک بار کې ځان ته پین کوئ هغه که اکسس پروګرام وي هغه که ورډ پروګرام وي هغه که هر یو پروګرام اوسي او تاسو ډېر استعمالوئ نو هغه ځان سره ټاسک بار کې پین کې او له دې ځایه تاسو کولی شئ چې اوپن یې کړئ بله موضوع how can یا داسې به ورته ولیکو how to know access files دغه د access files موږ څه ډول وپېژنو اکسس پروګرام یا اکسس یو فایل څنګه پیژنو په دوو لارو باندې کولای شو چې پیژنو یو یې د آیکن یا داسې به ورته ولیکو ترو آیکن دوم چې دی ترو ایکسټنشن په دغه دوو طریقو باندې موږ تاسو کولای شو چې د اکسس یو فایل وپیژنو یو خو یې آیکن ده آیکن په دې معنا باندې چې دغه فرض کړه د اکسس فایل دی داسې یو آیکن ورسره یې پوهېږو چې دا د اکسس فایل ده او دوم هم ایکسټنشن دی ګورې زه راځم د سپیسي ته چې کله د سپیسي ته زه راغلم زه راځم سرچ ته او سرچ کې ورته لیکم چې accdb صحیح ده لږ به ورته صبر وکړو تر څو موږ ته دغه د accdb چې د اکسس پروګرام ایکسټنشن دی راوباسي خیر زه دا کلوز کوم راځم زه دوباره نوټ پیډ ته یعنی د آیکن په ترو باندې زه اوس تاسو عملاً هم ښیم ترو ایکسټنشن هر پروګرام ځان ته ایکسټنشن لري دا موږ په تیرو درسونو کې هم ویلي دي چې د ورډ ایکسټنشن څه دی د ایکسل ایکسټنشن څه دی د اکسس به اوس ووایو هر کله چې تاسو د یو فایل سره accdb ولید تاسو پوه شئ چې دغه یو ډیټابیس ده او دا یو اکسس پروګرام فایل ده یعنی په دوو طریقو اکسس فایلز موږ پیژندلی شو یو د آیکن په ترو او بل هم د دغه ایکسټنشن په ترو باندې زه ګورې راځم د سپیسي ته بیا ډي ډرایو ته راځم او دلته ډي ډرایو کې زه ورته accd وهم یعنی دلته اکسس کوم فایل که موږ سره وي دا به موږ سره راشي نشته دی خیر دلته به راشو دلته به ورته accdb ورته ګورې دلته موږ سره اکسس فایل شته ګورې دلته اکسس فایل شته موږ دغه آیکن چې ولید موږ پوهېږو چې دا موږ سره اکسس ده او که غواړو چې اوپن یې کړو نو ډبل کلیک پې کوو نو دا پروګرام به موږ سره اوپن شي دا اوس موږ سره د اکسس یو ډیټابیس ده یو فایل ده چې موږ جوړ کړی ده دلته پاس تاسو وګورئ دلته پاس هم لیکلی دی چې دا د اکسس پروګرام ده که زه چېرته راشم سرچ ته او په سرچ کې زه بیا هم ولیکم چې accdb په دې معنا هغه فایلونه راته وښایه چې هغه accdb یعنې ډیټابیس وي د اکسس فایل وي بیا به راشم اوپن فایل لوکیشن ته چې دا کوم ځای کې موږ سره سیف ده ګورې دا موږ سره دلته سیف ده صحیح ده تاسو وګورئ دلته .accdb د دې ایکسټنشن ده که زه چېرته راشم یو فایل ما سره د یو پروګرام واوسېږي او زه د هغې ایکسټنشن بدل کړم اوس خو په دې چې ډبل کلیک کوم دا موږ ته اوپن کېږي مشکل نشته خو نه زه دا کلوز کوم رایټ کلیک پې کوم او رینایم ته راځم کله چې رینایم ته راغلم زه ورته دغه یو سی ترېنه څنګه کوم بیخي
لرې کوم او له دې څخه وروسته دا یس کوم. ګورې دلته ماته وایي یو if you change a file name extension the file might become unusable. ګورې صحیح دی، زه ورته وایم یس، دا مې یس که. ګورې فایل اکسس فایل اوس نه اوپن کېږي او سپینم شو. و ډبل کلیک پې وکړئ تاسې، وګورئ دا نه اوپن کېږي ځکه کمپیوټر دا فایل نه پیژني، وایي دا کوم فایل دی، ایکسټینشن خو نه لري. او هر فایل کمپیوټر د ایکسټینشن په ترو باندې پیژني. خیا اوس سټ کوم، زه راځم F2 وهم، دوباره یې رینیم کوم او دلته دغه ایکسټینشن چې ما ورته غلط کړی دا بیرته ورته جوړوم او یس کوم. ګورې فایل بیرته موږ ته څنګه شو، فعاله شو. نو په دغه دوو طریقو موږ تاسې کولی شو چې د اکسس پروګرام فایل مشخص کو او وپیژنو چې یو آیکن ده او دویم یې هم ایکسټینشن. او دغه څو طریقې وي چې ساده او سمپل چې موږ تاسو د آل پروګرامز په ترو سرچ رن او شارټکټ په ترو باندې دا پروګرام ځان ته اوپن کولی شو. نورې طریقې هم لري خو هغه ته ضرورت نشته، فقط همغه مهم اسانه طریقې چې تاسې کولی شئ په اسانۍ زده کړئ. او دا دومره مهمه خبره هم نه ده، فقط د پروګرام اوپن کول دي، نو ډېر په جزئیاتو باندې په بحث کول پکار هم نه ده. نو هیله مند یم چې یو څه مو برداشت کړي اوسیږي. سبا انشاءالله موږ تاسې به په دریم درس باندې